قابل احترام حضرات علماء کرام، او ډیرو محترم مسلمانانو ورونو، د ټولو ناول خو زه د الله تبارک وتعالی شکر ادا کوم چې الله تعالی دغه موقع راکړه چې د الله دغه کور چې زمونږ د فکر و نظر مرکز هم دی، د دین د صحیح تصور د حفاظت د پاره جامع مسجد قاسم علی خان ہمیشہ مرکزی کردار ادا کړی دی. په دغه مرکز کې تاسو سره د خبرې کولو موقع الله تعالی په لاس راکړه، او بیا د خپل ټولو مرګرو او تاسو له ټولو حاضرینو شکر گزار یم چې تاسو دومره کافی تعداد کې حاضر شوي یئ. چونکه میاشت هم د ربیع الاول روانه ده، لہذا د را پاسېدو کې الله تعالی زما ذهن کې د آیت راوست د سوره الاعراف، هغه مې تاسو وړاندې تلاوت کو. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی دنیا ته راتلل دا د الله تعالی عظیم ترین نعمت او عظیم ترین پیرزونه ده چې نه صرف ده چې الله ورته من او احسان ویلی دي، بلکې دا په کلمات القسم او تحقیق باندې موکد کړی دي، او فرمایي چې لقد من الله علی المؤمنین. قسم دې دا یقیني خبره ده. تاسو کې اکثر علما او طلباء حضرات او تشریف فرما دي چې دا لام موتیل القسم دے یا لام قسم دے، بنا پر اختلاف د کوفیین او بصریین، خو حاصل د دوانو یو دی چې الله فرمایي زما د قسم وی قد دا یقینی خبره ده من الله الله تعالی احسان او پرزونه کړی ده علی المؤمنین مؤمنانو باندې اذ بعث فیهم. دا از د بعضی مفسرین په نس ظرفی او د محققین په نس باندې تعلیلی، ځکه چې الله تعالی لېږلی د دوی کې پیغمبر منهم او من انفسهم د دوی د قبیل څخه، او د پیغمبر د پاره دا لازمی ده چې د قبیلې د انسانانو څخه، ځکه پیغمبر دا یوازې استاد نه، دا یوازې معلم نه، دا یوازې ټیچر نه. اگرچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث کې فرمایل انما بعثت معلما وانما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام یقینا زو استاد لګل شویم نو یقینا معلم دی. خود حدیث پاک دویمه حصہ وانما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، د مکارم الاخلاق د نوبل کیریکٹر د بهترین خویونو دا کار سر ته نه رسی صرف په تعلیم باندې، د دې لپاره عملی تربیت لازم وي. لہذا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام
د صحابه کرامو عملی تربیت بکو هغه له ټریننګ به ورکو عملاً به ورته داخول چې د دین تقاضا صدا او دی وجنه قران کریم بل زائدہ خبر وکړه لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه قسم دې یقیني خبره ده كان لكم في رسول الله دا کلمه د فی دا مضاف له ذات رسول پاک ته صلی الله علیه وسلم نیو فرمایل چې لقد كان لكم في خلق رسول الله في عادات رسول الله في سیرت رسول الله في اعمال رسول الله وی فرمایل فی رسول الله نو پته ولګی دا چې د پیغمبر ذات علیه الصلاۃ والسلام دا په حیثیت د ذات یو نمونه ده او دا په حیثیت د ذات یو رول ماډل دی او رول ماډل تاسو دې باندې معلومه را تاسو ته چې رول ماډل کې پرفیکشن وي دا 100% اکمل ترین ذات تبي رول ماډل ګرځي دي شي او دی وجنا دا مسله د عقیده ده چې انبیاء علیهم الصلوات و التسلیمات نه خود نبوت نه وړاندې ته ارتکاب د ګناه کېدو نه د نبوت نه بعد ته ارتکاب د ګناه کېدو قاضی بیضاوی په استثناء باندې یو طبقه ذکر کړی د حشویه پته نه چې څوک دي په حیثیت د حشویه اوس دنیا کې متعارف نه دي بلکې ما وې مرګرو ته ما اوس ورته مونږه جهاله وایو چې بعضی جهاله هغوی به دا خبره کوي حشویه په تور د حشویه موجود نه دي خو پیغمبر نه ګناه کیږي نه نبوت نه وړاندې نه چې د ګناه ارتکاب کیږي نبوت نه بعد خو یقینا معصوم دی عند جميع الطبقات خو د نبوت نه وړاندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ذات دا به تور نمونه الله تعالی دنیا ته پیش کړي او د دې وجه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله لومبنه دعوت ورکو نو د دعوت نه وړاندې یو خبره وکړه اهل مکه وته فقد لبست فيكم عمرا من قبل افلا تعقلون ما تاسو کې د عمر یو لویه حصہ تیر کړی دا سرویخ کاله زما ما سمواله مو کتل دي زما لکواله مو کتل دي چې ځکه له ټینیجرم د یولو سکارونو تر شلو کالو دغه زمانه دا ټرنینګ پوینټ دی دغه طبيعت ډیولپ کیږي طبيعت بدلیږي سړی رائټ یا لیفت ته ټرن کوي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او دی وجنه حضور علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث کې فرمایل اذا بلغ ولدكم 10 فواخيه او كما قال عليه الصلاة والسلام چې تاسو بچي زوی یا لور لسو کالو ته ورسی نو مواخات ور سره کوي یعنی هغه بیا هندل کوا ټریټ کوا ډیلینګ ور سره کوا لکه څنګه چې رور یا خور سره ډیلینګ کې دباوای ما کني دا ټرنینګ پوینټس دي د بدن کیمیکلز او کیمیاوي اجزا هغه گویا بدلیږي انګړای اخلي نو کداغه وخت د ماشوم سره دی سختی وکړه او د مخ راوالو دیٹس دی اینڈ اف دی سٹوری بس اول دی بیا کنټرول کې نه دی پیغمبر پاک څومره خسته خبر وکړه چې اذا بلغ ولدكم 10 فواخيه چې د لسو کالو شو استازوی یا استالور سختی مکو ور سره دته مشارکت تصور ورکا دته شخصي اهمیت ورکا بلې بچي دل تراشه یا لوري دل تراشه ستا څنګه خو دا دا فلانه کار کوم داسې وکړو اوس په دې سټیج کې نه دی چې تا ته اوپینین درکې تا ته رائے درکې البته یو احساس دا غذهن کې راځي چې زما پلار مال اهمیت راکړي لہذا هغه کې د بغاوت ماده نه پیدا کیږي عزیزانو عرض مې کولو تاسو موږ نه مسله هغه خراب شي نو بیا ورسته موږ کله مولا صاحب نه دعا غاړو کله پیرانو پسې ګرځو خو بیا هیڅ خیر سره د پلاس ته ملاويږي ځکه د پیغمبر تعلیم هغه ته پامال شوی دی عليه الصلاة والسلام نو حضور علیه الصلاة والسلام فرمایل چې زما معصومواله مکتره دی ټینیجر چې زوم هغه کیفیت مکتره دی یو حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي
الله زدا سے محفوظ کړم. تاسو ته معلومه ده د مکې معاشره چې دا د شراب نوشۍ معاشره وه، د مکې معاشره دا د موسیقۍ معاشره وه، د مکې معاشره دا د ټرایبل فیوډ او د قبایلي جګړو معاشره وه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام دې ټولو شیونو نه اگر چې دا د هغوی د کلچر پریویلنګ حصه وه، خو الله تعالی دې محفوظ او مامون وساته. نو خو پیغمبر علیه الصلاة والسلام کله الکحالیک ډرینکس یعنی منشیات ټچ کړي دي، نه پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ټرایبل فیوډ او قبایلي جګړه کې کله حصه اخیستې ده. حضور پاک فرمایي یو جنگ چې په دغه زمانه کې وشو زما د قبیلې او د نورو قبایلو میس کې، یو طرف ته بنو هاشم او خزاعه اتحادیانو او بل جانب ته بني امیه او د هغوی اتحادي قبایلو. اوس د کلچر مطابق د کسټم او رواج مطابق هر یو ټینیجر چې د 14-15 کالو دی یا د هغې نه زیات عمر دی په هغه دا لازمه وه دا ټرایبل روایاتو چې دی به جنگ کې اکټیو حصه اخلي، مړي به کوي، خلک به ولي. حضور علیه الصلاة والسلام وفرمایل زه خپلو ترونو سره، زه خپلو کزن سره، زه خپل همزادو سره، زه خپلې قبیلې سره میدان د جنگ ته خو یقینا تلم، خو ما په چا باندې یو غشه ویشتلی نه دی. زیات نه زیات دا به مې کول چې مخالف سمت ته کم غشه به زمونږ طرف ته راپرېوته، ما به هغه راواغسته. ما نه خپل تره ته په لاس ورکړی دی، نه مې خپل د تره زوی ته په لاس ورکړی دی، خو هغه ځای به مې ځمکه باندې کېښوده. حضور علیه الصلاة والسلام فرمایي دې شی نه زما طبیعت نفرت کو چې دا انسانان ولې وژني. نن عزیزانو بنیادي فکر دغه سوچ به کوو چې دا موجوده دنیا انسانان ولې وژني او بې دریغې وژني. حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي يتقارب الزمان ويقبض العلم وتكثر الفتن ويكثر الحرج. قالوا وما الحرج يا رسول الله؟ قال القتل والمقاتله حتى لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل او كما قال عليه الصلاة والسلام. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي يتقارب الزمان چې دنیا نه به ګلوبل ویلیج جوړ شي. د زمان او مکان دواړه د ظرف دو انواع دي، د دې یو بل سره تلازم دی، ټایم اینڈ سپیس. ساینسدانانو یو بل سره یو ځای ذکر کوي. حضور علیه الصلاة والسلام ذکر د زمانو کو، استغنا د مکان ور سره رااله. يتقارب الزمان والمکان چې زمان او مکان به ډیر یو بل ته رانږدې شي. نن ګلوبل ویلیج دی، دا موبایل مونږ ورته ته سیلولر وایو او تاسو ورته موبایل وایو. د موبایل زمان او مکان دومره زیات رانږدې کړل، مخکې به هغه بورډ ټلیفون والا نو مونږ به وی د پیښور نه چې د نوخاته ټلیفون کوو نو سحر نه به اپریټر ته ویلو نو هغه به لګیاو 3 غنټې به تیرې شوې، بیا به د ریمایندر ورکو، هغه به زه ټرای کوم چې دا نمبر میلاو شي. اوس دې ځای دا هغه نمبر ډایل کې دا جلیل جان دې نمبر ډایل کې خو پیسې نه لګوي، دې مال همیشه مس کال راکوي. خو بهر تدبیر په یو څو سیکنډه کې د دغه مس کال ما ته ریسیو شي او زه واپس ورته بیا رنګ ورکم. عزیزانو عرض مې کو ستاسو خدمت کې چې اوس دا دنیا دومره زیاته یو بل ته رانږدې شوه چې په 12 یا 14 سیکنډه کې د امریکې نه ته نمبر ډایل کې پیښور میلاو شي، پیښور نه ډایل کې لاس اینجلس او کیلیفورنیا میلاو شي. یو د دنیا یو اړخ دی، د ګلوب یو سایډ دی، دویم د ګلوب بل سایډ دی. د سره چې بیا زه خبرې کوم نو دی وایي دلته د ورځې 11 بجې دي، نو زه ورته مونږ سره د شپې 11 بجې دي، نه تا سره د ورځې 11 بجې دي، مونږ سره د شپې 11 بجې دي. دی وایي دا ستا د ښار کوم ځای دی؟ ما ګوره د 11 نه دا پته ولګېده چې که په دې ګلوب کې سړی دننه راننوتی شوې نو چې زه دې ځای په لاس اینجلس کې په دې ګلوب کې دننه ننوتی یم، پېښور کې به راوتی یم، ځکه ما دا بالکل یو سټریټ لاین دی. عزیزانو نو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې حضور علیه الصلاة والسلام فرمایي يتقارب الزمان ويقبض العلم چې زمان او مکان به یو بل ته رانږدې شي. دې ته وایي د پروفیسیز اف دی هولي پروفیټ صلی الله علیه وسلم، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیشنګویی
تاسو اکثر علما طلبا حضرات یې دې لپاره ښه کتاب دی د ابو نعیم دلائل النبوت رحمه الله. نو دا که درته ملاویږي نو بیا ځان دپاره واخلئ. د حافظ ابو نعیم صاحب د حلیة الاولیاء، تاسو مشکات کې کله رواه ابو نعیم خو وایې که نه وایې؟ نو دغه د ابو نعیم کتاب د ډېر بهترین کتاب د دلائل النبوه. نو حافظ ابو نعیم هغه حدیث نقل کړی دی، یتقارب الزمان ويقبض العلم. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي علم به قبض شي. اوس علم یقینا قبض شوی دی. معذرت سره معذرت د ستاسو مرګري ستاسو غو یو ابنا طالب صحیح د مدرسې سره مې تعلق دی، دغه نصاب سره مې تعلق دی، خو د نصاب سره مونږ هغه عمل شروع کړی د مولانا روم زمری مو شروع کړی دی. مولانا روم واقع نقل کړی ده چې یو نقاش ته یو سړی راغی وی زما په دې شا باندې مال زمری جوړ کړه. مونږ ورته ته د امریکا کې ټیټوز وو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وشم وی. زمانه د پیغمبر او زمانه جاهلیت کې دا د فاحشو خذو نشانی و چې هغوی به رنګ سرمنه کې دننه په سرنج ورننایسته یا به پچنی لګولې. پیغمبر علیه السلام فرمایي لعن الله الواشمه والمستوشمه. واشمه چې دا عمل کوي، مستوشمه سین د استفال طلب د پاره د دې تقاضا کړی چې مالو کا، چونکه دا شناخت او آئیډنټیفیکیشن سمبولو د فحاشه. لہذا حضور علیہ الصلوۃ والسلام په لعن وی او اسهم دا بدن له تکلیف ورکول دي چې سره نه ضرورت سره څوک دې باندې ګل جوړ کی سرمنه کې دنه څوک نه مولي کی څوک بلا او بلا. نو مولانا وای چې نقاش تا یو سړی راغی مال په دې املا باندې اسمره جوړ کا، ناغه سرنګ درنګ راډک. نو چې دا شستنه ورمنډه هغه در داسې خو دې داسې کې ودا ولا غوږ جوړوم وی ګورته دا غوږ پرې ده ناغه پرې خو ده. نو بیا بل ځای سرنګ ورننه است ودا سکه ودا ولا پوزه جوړوم ته دا پوزه پرې ده. نو بل ځای ورننه است ودا سکه ودا ولا پنجه مړه خو چې کوم ځای به هغه سرنګ ورننه است سړی به در دیدو ودغه ولا پرې ده. نقاش ته غوسه ورله پاسه خدای دې به خو باسه ما داسې زمره نه کتل چې غوږی هم نه پوزه هم نه خلی هم نه خپې هم نه لکای هم نه. نو اوس موږ هم نصاب سره دغه چلو کومګو دا غوږی پرې ده صحیح ادا پوزه هم پرې ده. ځکه دا ایټمی دور دی، ټول خلک مليان کېدلم غواړي ایټمی انداز سره صحیح شو. زمونږ یو مرګرو هغه وی د سیاستي او صفوف پکار دی چې سړی داسې کرل کی یا په ګرندر وای او سړی داسې او پکې ټول حدیث ورته یاد شي. نازیدانو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې اوس لعن الله الواشمه والمستوشمه. حضور علیه الصلاۃ والسلام لعن په وشم استشام باندې اوه. مولانا روم واقع نقل کړه چې هغه نو د دین نه دا د مولانا روز مری جوړول دا خبره نه ده. طلباء حضرات خصوصا تاسو خدا خبره علم حدیث کې ویل ده چې کثرت درواتو که قوت دراوی. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي جزاک الله قوت دراوی نه کثرت درواتو نه کثرت درواتو. ځکه ویک پلس ویک پلس ویک پلس ویک چې ډیر زور لګي نو مرتبه د حسن لغیره ته به ورسي. چرته ورسي مرتبه د حسن لغیره ته ورسي چې سورس ته په څلورمه درجه کې سورس ته په څلورمه درجه کې او قوت دراوی د حدیث مرتبه به صحیح لذاته د حدیث مرتبه به د صحیح لذاته. نازیزانو یس همیشه کوشش کوئ چې قوت پیدا کړئ علمي. ځکه هر یو شی په دنیا کې اوورفلو دی، هر یو شی مدرسې هم اوورفلو دي، طالبان پکې هم اوورفلو دي او علمي قوت نشته. نو حضور علیه السلام فرمایل ويقبض العلم، علم به قبض کړی شي. او حضور علیه الصلاۃ والسلام یو بل حدیث کې د دې حدیث فردر الابوریشن یا د دې مزید تفصیل بیان کړ چې ان الله لا ينزع العلم من العلماء انتزاعا ولكن يقبضه بقبض العلماء. اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا وافتوا فظلوا واضلوا او كما قال عليه الصلاة والسلام. الله تعالی داسې نه کوي چې دی عالم د کله علم داغه د قلب او دماغ نه وباسي، داغه د سینې نه واپس واخلي. د خدای دا قانون نه دی. ولكن يقبضه بقبض العلماء. خو چې کوم علما دي پوهان هغه باندې مرګ برازي یو نیچرل پروسس دی. ټول خلق بمړيږي او نور خلق هغه کې علمي قوت باندې پیدا کیږي. نتیجه بدای اتخذ الناس رؤوسا جهالا
خلقو به جاهل سرونه نیولی یا رؤوس جمع د راس په معنا د رئیس او په معنا د مقتدا چې خلقو به جاهلانو نه مقتدا جوړ کړي ایو فتوی ورکي فسئلوا وافتوا فضلوا واذلوا په خپل به گمراهي او نور خلق به گمراه کوي. نو محترم ورونو عرض میں کوله تاسو خدمت کې چې حضور پاک فرمایل ويقبض العلم او درې وی فرمایل وتكثر الفتن فتنه بزیات شي او عزیزانو داسې فتنو دور دی الله تعالی رحم وکي زمون قاری عثمان صاحب راغله دي نو د پاکستان د لوی خار سره تعلق ساتي د توحید هغه ځای خلک هغه کلیر دي چې د دنیا کې سکیږي یا د ملک کې سکیږي دا غیم ځای انکار نه کوي صحیح څوک چې ناز دي at the helm of affairs د دې معاملاتو په سر کې څوک راستي چې موږ دنیا کې ټول څه چې کیږي د پته را قسم دې کوي ته پته دنیا کې سکیږي نتیجه به سي حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یاتی علی الناس زمان یختلون الدنيا بالدين يلبسون للناس جلود الظان من اللين ألسنتهم أحلى من السكر وقلوبهم قلوب الذئاب يقول الله عز وجل أي بي يغترون أم علي يجترئون فبي حلفت لأبعثن عليهم فتنة تدع الحليم فيه حيران رواه أحمد والدارمي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی once again the prophecy of the holy prophet د حضور علیہ الصلوۃ والسلام بل پیشن گوئی امام دارمی اور امام احمد مستد کی حدیث نقل کرے دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی په خلق یو زمانہ را روانه ده یحتلون الدنيا بالدين مرګرو ته وې ما دنیا دار خود دنیا دار هغه کارم د دنیا کوي هدف هم دنیا ده کارم د دنیا کوي هدف هم دنیا ده خو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي یحتلون الدنيا بالدين د دین میدان کې یا د دین په نامه کار کوونکی دا غي هدف بم دنیا وی صحیح. ما پرونه بل ورس په دا کوټه کې الته مرګرو ته ذکر کوو ما ورته پالیټکس اسلامایز کوي اسلام مو پولیټیسایز کوي صحیح. مې دا جمله نن سره ولیکي چې پالیټکس اسلامایز کوي اسلام مو پولیټیسایز کوي دا خو د کل نه جزء د جزء نه کل جوړول د قلب موجوده منطقيان وي حرام دي قلب موضوع منطقيان وي حرام دي چې کل نه جزء جوړول او جزء نه کل جوړول ما اسلام کل دی پالیټکس دی یو حصہ ده پالیټکس دی زمونږ د رد قبول معیار هغه پالیټکس دی یو لوی عالم به د دین خبره وکړي خو کتا سره په سیاسي فکر باندې یو نه دی ته والله کدا قرآن او یا د حدیث اوري انا روادي شرعاً حرام دي اسلام مو پولیټیسایز کوي پالیټکس اسلامایز کوي کوم سیاست چې دی هغه اسلام پسې ولګوا اسلام سیاست پسې ملګوا او ځینانو په دغه دور کې جامع الصفات امام پیدا کیږي نه جامع الصفات امام پیدا کی امام ولی الله رحمت الله علیه هغه د خلافت تذکرہ کړی دا بیا د خلیفہ صفات ذکر کړی دي بیا فرمایلی وقل ما یوجد څه ویلي وقل ما یوجد قلیل تر متصف په صفات شخص پیدا کیږي ځکه دا قحط الرجال زمانه ده دا قحط الرجال زمانه ده کله کله زمونږ برګریم جذباتيان شي زمونږ برګریم جذباتيان شي یې رانه بس ده نو ما ورته ما یاد کړه خو وګوره دیکھو تمہیں اس دیر دور کے ابو بکر پیدا کولش امکان نشتا عمر پیدا کولش عثمان و علی و معاویہ پیدا کولش ابو حنیفہ احمد شافعی و مالک پیدا کولش نو ما چې نه پیدا کیږي نو دې ماحول کې بګوري چې دې کې خسړې څوک دی نو ما ته وی تراته وایا نو ما ورته مې په دغه دور کې اگر چې مې زوس دې ملک کې نیم خو مې په دغه دور کې زعلا وجه البصیرت وایم چې په دغه سیاسي میدان کې د مذهبي خلکو د پاره د ټول نه بهترین جماعت ته جمعیت العلماء اسلام او د ټولو د پاره خریدر د مولانا فضل الرحمن صاحب. عزیزانو دا جذباتیت مکوئ ځکه زه خود نه تکبیر د میدان نه وتم غټ تکبیر ده صحیح ها نه تکبیر زه غټ تکبیر لور غلم بهر تقدیر عرض به کوله تاسو خدمت کې چې دا خبري دا د سنس دي دا د هوش خبرې دي ها البته ما اوس مرګرو ته ما المسائل بالوسائل دي حیات آباد کې اوس مرګرو سره لګیاو د تاسو ډي اي جي سره زموږ رشتہدار دي غمرا سره ناستو نو ما ورته ما دا المسائل بالوسائل د فکر خبره کېدنه ما المسائل بالوسائل دي ملک کې ما وسائل محدود دي یا انریچ شوی دي وسائل یا محدود دي
یا انریچ چا په مهنت نه کړي کړه چا په مهنت نه کړي تم رزمه کې شاړې پرتی دي. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمای ما ته عمر ګری وی دا کارل مارکس ما ته حنفی ښکارې ده دا کارل مارکس ما ته حنفی ښکارې ده. نازیزانو عرض میں کو استاد خدمت کې چې اوس امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمای چې د زرعي پیداوار زمکا معطله پر خودل شرعا ناروا دي کمالک اس خود نشي آبادوله دا به آبادکار ته ورکیږي ځکه دا زیاته دا مالک ځان سره نه کوي معاشره سره کوي دا زیاته دا مالک ځان سره نه کوي ټول ملک سره کوي ځکه دا غزمکا ک کنال دا لس من دانه ته پیدا کیږي یا شپږ من دانه ته پیدا کیږي چې معطله پاتې شو په شپږ من دانو باندې ډیر روز لپاره ډیر کسان مړیدل هغه خلک ودی پاتې شو. محترم ورونو بهر تقدیر عرض میں کو رتا سے خدمت کے چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائے چې ويقبض العلم وتكثر الفتن ناغته میں ذکر کوم المسائل بالوسائل مسائل دا په وسایل حل کیږي مسائل مونږه همیشه مسائل په معجزات حل کوو مونږه مسائل په معجزات حل کوو. اوس معجزه دا کثیر الوقوع دا نادر الوقوع دا ورته معجزه وایي معجزه کثیر الوقوع معجزه دا نادر الوقوع کله کله کیږي. ما وی په دې مسله باندې یوازې علامه تفتزانی نه پوي یوازې امام نصفی نه پوي یوازې علامه قاری نه پوي ما غدا امریکای غیر مسلم په پوي دی غوي میریکل هپنز بٹ سم ټایم میریکل هپنز بٹ سم ټایم معجزه واقع کیږي کله کله معجزه واقع کیږي خو چې کوم قوم به همت شي د خپل همت نه دي د معجزې په انتظاري مونږ هم ټول د معجزو په انتظاري یو صحیح چې معجزه به کیږي ټول مسلې به حل شي. عزیزانو دا څه بالکل نه کیږي دا سنت الله نه ده دا د الله تعالی قانون نه ده. ولن تجد لسنت الله تبديلا ولن تجد لسنت الله تحويلا دا الله په سنت کې نه چینج راځي نه اورشن راځي صحیح نه چینج راځي سنت به هم هغه چې کوم د ابتدا روان دي صحیح نه پکې ورشن راځي چې دا یو سټریټ لاین ده د الله سنت پر روان نه هغه به بوله ډایورشن ورکی چې د لیفت سایډ ته ور الله وی ولن تجد لسنت الله تحویلا دې کې اورشن هم ناراضي دا چې په کوم سټریټ لاین د دنیا د ابتدا روان نه په هغه انداز رواني موږ ورته لیټ نیچر ټیکس اټس کورس چې فطرت پرېدا چې فلن جان ته ورسي فطرت پرېدا چې فلن جان ته ځکه فطرت ته څوکلار بندي دې په خپل تبا کیږي کله چې باران وشي د سیلاب د اوبو ځان له فطری لاري د سیلاب د اوبو ځان له فطری لاري زمونږ د کلی میس کې یو خور دی خور دوه درې کاله په شکال کې هم سیلاب باران نو سیلاب رانغه خلکو هغه ځان له کوټي په سرورم کال باندې دومره ډیر باران وشو خو چې نه چې خپل کور شروع کو یا سبحان الله بنگلا د سخمي پیچا د کلی سره پر لاندې صحیح نو بیا دا افسران راغلیو ناغه لیکلې خسارې لیکلې نو غریب بابا اوس پر د خدای له بخي هغه په کې یو کچ کور جوړ کړ ناغه بوله داسې مسله یې سیوې دي نه ما کوم دنه زمانه مولیکا کما ته څه شی میلاو شو نو چې هغه افسر به داسې لر بیا بل عربه تاسو دی وره وې سیب دغه ځای ما کوټه ناغلم غوسه ورلا وی بابا دې ځای ته نوم به تراغلې کړه خور ناغور ته داړم به ورته خور لاغره تا چې خور کې کوټه بهادر خود به ګرځول ځکه تا نیچر تلار بندولا نو نیچر تلار باندې باندې الله تعالی فرمایي ظهر الفساد فی البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون د سوره روم دا آیت یا سبحان الله زما اوراره ده هغه په دا باټي کې کیسه دي نو کیسه دی ولیکلو کیسه د مقاله هغه عنوان the effects of pollutants on roadside plants effects of pollutants on roadside plants چې pollutants کوم شی چې آلودګي پیدا کوي د دې د سړک په غاړه باندې په ولاړ ونو او ګټو باندې ساسري رکشي دا pollutants دي دا pollutants دي او دا په 67 او په 69 والا ټویټا کرولا کې ډیزل انجن اچول دا pollutants دي آلودګي پیدا کوي صحیح بلکې ما خو دلته وکتل په خدای راس پګمې سوځي دي دا ملک میں سوچے تاسو زبردست مګیو ما الله دې رحم وکي الله تعالی دې ملک نگرانو نگهبان تا ټول امين وای اوس هغه بیا چې مقاله ولیکله وجدي باندې یو آیت فکر دی حدیث چې دې موضوع سره متعلق کی مورته سوره روم دا آیت لیکل هغه په کتاب په عنوان باندې ولیکو چې ظاهر الفساد فی البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا
لعلهم يرجعون. اللہ تعالیٰ فرمائی فساد، ڈسٹربنس، ڈس آرڈر، مسچیف، اضطراب دا پیدا کیگی پزمکہ ہم اور پس سمندر کی ہم بما کسبت اید الناس، دا دا خلق دا عمل او دا غی دا کلو آفٹر ایفیکٹس لیذیقهم بعض الذی عملوا. اللہ تعالیٰ وہ اعلام لعاقبت، اللہ تعالیٰ وہ اعلام کم لام دا عاقبت تے لیذیقهم بعض الذی عملوا، عاقبت و انجام کار دا دے چی دی تبدی مزا اللہ تعالیٰ ورچکا وئی لیذیقهم بعض نکل بعض الذی عملوا کہ کل اللہ تعالیٰ چکاو کر پسدائی تول مڑیگو دا منچے سمرا پالوٹنس پیدا کری دی تول مڑیگو. گلوبل وارمنگ شروع دے نمرا لوی چینج راگے دنیا کے دا گلوبل وارمنگ سکا عزیزان دا بمون خلاصی گی، دا بارود خلاصی گی، دا جہازون روان دی، دا گاڑی روان دی، دا پیٹرول سوزی، دا ڈیزل سوزی، دا اس بس سی این جی سوزی، بیا بار پسی او بل شیر آزی او ایفانول برازی او بلا بلا او بلا بلا اس دا دی آفٹر ایفیکٹس دا خوب خام حافظ کے پیغمبر علیہ السلام ان ون وے اور دی ادر فل پروفیسیز کی ونس اگین دا ابو نعیم کتاب واقعی غارق اسٹڈی کی، ابو نعیم کتاب واقعی ان ڈیپتھ اسٹڈی کی. عزیزان و عرض میں کو استاد خدمت کے جو حضور علیہ السلام فرمائے وتکثر الفتن، فتنے بزیاتی کی وہ سمر فتنی دی ما چکم حدیث روایت کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی آتی علی الناس زمان یحتلون الدنیا بالدین، چی دنیا دار خو هدف دنیا داری دا او کیم دنیا داری او ما طرف تو گو رہی دا ٹول ذمہ دار خلق ناستے زکل مرگرو توائم وان پیسے کدے مقصدی نو خدای تو گو را دا خدای نوم ور دا پارا میں استعمال ہوا کہ پیسے دے مقصدی دے پیغمبر نوم مکیش کوا، کہ پیسے دے مقصدی قرآن و سنت مکیش کوا، کہ پیسے دے مقصدی دین و شریعت مکیش کوا. دا دین کار دا اللہ دا پارا کوا، دا پیغمبر نامہ دا اللہ دا پارا اخلا، دا خدای نامہ دا اللہ دا پارا اخلا، دین و شریعت دا اللہ دا پارا وام دنیا دارے دا پارا بل سکار کوا، دنیا دارے پارا بل سکار کوا. حضور علیہ السلام فرمائل یحتلون الدنیا بالدین، یحتلون الدنیا بالدین. زمانگا زیادی اشارے نکم بے بتا سو پوشی او زاغی بانے پویون نگوارم یو زائے دا مدرسے چار دیواری لگی دلیوا او طول عمر باغی دا پارا چندہ کی دا خدا کا چار دیوارین علاوہ چلی یو خطفکی اضافہ نشوا نما دی مرگرو تبا درس کے میں آغلتے ہو مدرسہ دا ہمیشہ میں چندہ کی گی مدرسے دا پارا خدا مدرسہ دا چندے دا پارا ہمیشہ بھی چندہ برائے مدرسہ خمائی دادا مدرسہ برائے چندہ صحیح نو عزیزانو عرض میں کو رتا سے خدمت کے کہ دنیا داری دے مقصد ہوئی دا چیٹنگ دا دنیا و دا آخرت تباہی دا دا سنیدی کول پکار او عزیزانو جانن چی ما ہوتا دا وحل و دا بول خرو دا غی وجم دقا دا چی منگا ہمیشہ دا دن ناموم دنیا دا پارے استعمالو. اور حضور پاک کو فرمائے پروفیسی دا پیغمبر غلطی گی نا یحتلون الدنیا بالدین، اختلال وی آکوپیشن تا، آکوپیشن تا. پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا دنیا خانے با پرکئی دا دین پا نام باندے، یعنی دنیا داری با کئی دا دین پا نام باندے. یلبسون للناس جلود الظان من اللین، دا خلق اوڑان دی بیزان باندے داسی او سرمن چولی لکسن چی دا گٹ سرمن نرمی دمرا صاف بئی. یلبسون للناس جلود الظان من اللین. پیغمبر علیہ السلام فرمائی السنتم احلا من السکر، خبر چکے دمرا خوگے بئی لکا چینی چا سمرا خوگا بلکہ داغین ہم چاہتا احلا من السکر وقلوبهم قلوب الزیاب، خزرون بید درندگان سنو نہیں بدبوی زنو بئی، دا خون خرابی والا زنو بئی، دا انسانانو وینسکلو والا زنو بئی، دا انسان دا جون بے پا نظر کی قدر و قیمت میں انسان بر دا پا نظر کی انسان نخکاری ذکر دا مقصد ہی برشے دے. حضور علیہ السلام فرمائی یقول اللہ تعالیٰ وی ابی یغترون دا خلق زما دا رحم و کرم پا نامزان لدو کور کئی، ابی یغترون دا خلق زما لیکن اللہ رحیم و کریم دے صحیح نا اللہ تعالیٰ وی ابی یغترون دا خلق پا مابان زان لدو کور کئی منگا ورطو سیلف ڈیسپشن، سیلف ڈیسپشن چی دا سڑے دے زان لپا مادو کور کئی دا سیلف ڈیسپشن شکار دے لکا شتر مرغ دا یو مارغ دے صحیح ورطا شتر مرغ حالتا پا دی امریکہ کے ورطا آسٹریچ ہوئی
نو دا آستریچ او ما ولیدو ملتن دا مچلتنو لیدلے ذکر دا کراچای تا سواری دانم خود قاری عثمان سے ورطنو خولے نو باہر تقدیر آستریچ یا شترمر دا یو غٹ زناور دے او شترمر ورطنم زکوئی لگا پا حیواناتو کے شتر غٹنے پا مرغانو کیا غٹ دے دا مرغانو اوخ دے کسی شے دا مرغانو اوخ دے یو لوی شے دے شترمر خو چه سمرا غٹ دے دمر شکار آسان دے ذکر دا شے بے وقف دے دے دا سیلف ڈیسپشن شکار دے دے په صحراو کې اوس نو چې کله ښکاریان وویني ښکاریان نو د سترګې پټې کړي او خوله په ځمکه کېږدي اوس د ده په ذهن کې دا دی چې ما ته څوک نه ښکاري نو زه هم چاته نه ښکارم دا د سیلف ډیسپشن دی وایي چې ما ته څوک نه ښکاري نو زه هم چاته نه ښکارم صحیح زما یو وړه نوسۍ ده نو کله کله ځانګې ته لږه سختي وکړم نه غوسه شي نو سترګې پټې کړي وایي چې تیاره کړم درته ځکه هغې ته تیاره شي هغه وایي په دې ټول تیاره کړه ناغوی ورگه تیاره کندتا شترمرغ اغا سترگی پٹی کی د سیلف ڈیسپشن شکار دے عزیزانو ښکاری راشی دیر پا آسان غیق کراوالی و روچتی کی ذکر دا شترمرغ دے ځان له دوکه ورکي الله تعالی فرمایل ابي یغترون دا خلق په ما ځان له دوکه ورکي یو حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابون تپوسو کا تدرون من الکیس زیرک ہوشیار کلیور موږ ورته په دنیا کې سمارټ وایو چې سمارټ پیژنې سمارټ څوک دی کلیور څوک دی زیرک څوک دی هوښیار څوک دی اگر چې هر سړی دا دعوه ده چې دماغونه بخلول لا دنیا کې خدای پیدا کړی نه دی هر یو سړی وایي چې افلاطون دا زما شاګرد ارسطو د موږ له چړ غوښته افسوس کوم دا موږ له چړ غوښته عزیزانو دا هر یو سړی دعوه ده چې زمانه زیات هوښیار بل څوک نشته حضور پاک تاسو کا تدرون من الکیس تاسو ته پته ده زیرک هوښیار کلیور سمارټ سړی څوک دی صحابه جواب ورک الله ورسوله اعلم خدای او د خدای پیغمبر خپوی دی حضور اسلام فرمایل الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت الکیس زیرک سړی هغه دی دان نفسه دان یدین دان یدین دینن نلس معانی دی کامن لفظ دی د نلس معنو د پاره لفظ دین ما کان لیاخذ اخاه فی دین الملک په معنا د نظام راځي په معنا سره په معنا د نظام راځي دین په معنا د معاملې او د جزا راځي متنبی وی فلما اصبح الشر فامسى وهو غريان ولم يبقى سوى العدوان دناهم كما دانوا صحیح تدبیر کې صرف دا مستای سره نو دا متنبی مولوی څه چې د ډیره خبره کړې ده چې فلما اصبح الشر فامسى وهو غريان ولم يبقى سوى العدوان دناهم كما دانوا ما یوار دلته په دا کلی کې بیان کو نو د متنبی دوه درې شعرونه حواله مې ورکړ یو کاکا ماته وی دا متنبیو کې دا وسوکو دا متنبی وسوکو ما دا رب الرحمن بابا فلما اصبح الشر فامسى وهو عريان ولم يبقى سوى العدوان دناهم كما دانوا چې کله شر داسې شو جګړه داسې شو فامسى وهو عريان اصبح امسى واصحاب اللباء ما فتى ما دام من فك ليس باشد اصطفى تاسو اوس نبی تعالی یادوي کنه فمشكله یادوي كان صار اصبح امسى واضحاز اللبات ما فتى ما دام من فك ليس باشد اصطفى متنبی اصبح او امسى دواړه په یو شعر کې ذکر کړی چې فلما اصبح الشر فامسى وهو عريان ولم يبقى سوى العدوان دناهم كما دانوا چې زمونږ او د فلانی میس کې سوای د دشمنانه بل هیڅ تعلق پاتې نشو نو موږ ورسره هم هغه چلو کې چې دوی دا معنی ده چې موږ ورسره هغه چلو چې دوی موږ سره دناهم كما دانوا او جزيناهم كما فعلوا بنا هغه بدلم ولا ورکړه چې کوم عمل موږ سره کړو نازیدانو عرض مې کو د تاسو خدمت کې چې دین په معنا ده نل سمانو راځي لفظ دی کامن مشترک دی د بلا ډیرو معانی په میس کې الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین مونږه همیشه ترجمه کوو چې دا مالک د روز جزا دی دا مالک د روز جزا دی دا مالک د روز د معاملې دی دا مالک د روز د معاملې هم دی مالک یوم الدین دی مالک د روز د اسلام هم ان الدین
عند الله الاسلام. د اسلام د ورځې مالک دی چې هغه ورځ د اسلام ورځ ده چې کامیابی په اسلام موقوف ته پاغه ورځ د دې وجه ورته یوم الدین وجه دا د اسلام ورځ ده. د اسلام نه علاوه بل شی پکې کارګر نه دی. نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې الله تعالی فرمایي ابي یغترون، دا خلق په ما ځان له دوکه ورکوي. نو صحابهونو حضور ته پوښتنه کا تدرون من الکیس، تاسو ته پته ده چې کیس څوک دی، زیرک څوک دی، دانا څوک دی، ہوشیار څوک دی؟ ایوی جی الله او د الله پیغمبر ته معلومه ده. ویل کیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. کیس او زیرک هغه سړی دی دان نفسه، عام طور من ترجمه کې عرف نفسه، چې چا ځان او پیژندل دا یو معنا ده. من خطر جمع ده الکیس من دان نفسه ای عامل نفسه وحاسبه، عامل نفسه وحاسبها، چې چا خپل نفس سره معامله وکړه او دې احتساب ته وړاندې کړ. اوس موږ ټول ورځ لګیایو او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي کمقل سره دی هغه چې دې د بل احتساب کوي خپل نه کوي. ته د بل غیبونه غوته باندې شمارې، تا خپل هر یو غیب شمارل دې کنه دی. موږ همیشه حالانکه بدني اعتبار سره که زما بدن کې تکلیف وي د هغې دپاره زه کمسان لرم، تشویش لرم، ډاکټر ته ځم، سپیشلیست ته ځم، جلیل جان صاحب ته هم چې ته څوک ښه ډاکټر پېژنې چې ما نه ډېر فیس وانخلي او چیک اپ مې وکړي. ولې؟ ځکه ما ته احساس دی چې دا شی ما دپاره تکلیف دی، خپله بیماري ما دپاره تکلیف. اوس روحاني اعتبار سره چې کوم شی ما او تا دپاره تکلیف دی د هغې په اساس مونږ همیشه په بل نظر ساتو، په ځان نظر دکې دا بیماري ده، دکې بله دا بیماري ده او دکې بله دا. نو چې ستا خپلې بیماری ته د سره توجه نشته، احساس برته نه کېږي. چې احساس نه وي علاج به کوم نه کوي، او چې علاج نه کوي شفا به څنګه حاصلېږي؟ نو حضور پاک فرمایل صلی الله علیه وسلم چې الکیس من دان نفسه، زیرک سړی هغه دی چا چې خپل ځان سره معامله وکړه. حضرت عمر وی حاسبو قبل ان تحاسبوا، حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا. حاسبوا انفسکم مفعول مقدر ده، حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا. خپل ځان سره احتساب وکا، د ځان محاسبه وکا مخکې د دینه چې تا سره محاسبه وکړې شي. then you will be too late. بیا به ته ډېر لیټ هغه بیا موقع نه ده چې څه ریکوري وشي، چې څه ریپیر وکړي، څه مرمت وکړي، شی ریګین کړي، ځکه بیا به ته ډېر لیټ یې. حضرت عمر فرمایي چې حاسبو قبل ان تحاسبوا. او عزیزانو صحابه کامیاب ونیو د خود احتسابه د عمل نه به ځان تیرو. خود احتساب موجوده په اکنامکس کې یو لفظ دی، یو اصطلاح ده، یو ټرمینالوجي ده، سیلف اسسمنت. څه شي؟ سیلف اسسمنت، چې د انکم ټیکس لپاره سیلف اسسمنت وکړه او بیا ګورنمنت ته یو کا. دغه مغرب هغه د اقتصاد په حواله باندې کامیاب ذکر یې هغه کې هر یو فرد ځان د سیلف اسسمنت ته تیری. دا نه چې هغه اولیاء دي، خو هغه یې په یو داسې جخ کې تړلي دي چې هر یو سړی ځان د سیلف اسسمنت ته تیری او بیا ټیکس ګورنمنت ته ادا کوي. کنه اوس زه راتلم یا سبحان الله د پیښور ښار روډونه مې کتل، صحیح نو موږ خو په حکومت رامنډه کوو، حکومت باندې رامنډه. حکومت د کار نه دی، دې روډونو ته وګوره. ازي د کار یو سړی د خپل ګریوان کې وکتل چې زه د کارم زه چې څوره ګټم انکم ټیکس ورکوم ګورنمنت ته. هر یو سړی په دې فکرمند چې غلا به څنګه کوم، شی به څنګه. صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دوی به ځان د سیلف اسسمنت ته تیرو. ما بیګا مرګرو ته ذکر کو، حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه کله چې وفات کېدو خپل زوی راوبل عبدالرحمن ابن ابوبکر رضی الله تعالی ورته عبدالرحمن تلار شه ابو عبیده بن الجراح ته، دا وزیر خزانه وزیر خزانه امین الامه و امین الامه تلار شه وزیر خزانه ته. پته ته ولګو چې د 2.5 کاله کې ما د بیت المال نه څومره تنخواه اخیستې ده، ما بیت المال څومره تنخواه اخیستې ده. هغه لاړو چې واپس راغی وی چې ستا ټوله تنخواه 2.5 کاله کې د 6.5 درهمونه لږ زیاته ده. 6.5 درهمونه لږ زیاته ده. حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ته عبدالرحمن په خیبر کې زما ځمکه ده، زما د وفات نه بعد به دا خرڅه کې، نو دا 6.5 درهم به واپس ابو عبیده ته یوسې بیت المال کې به داخل کی. او ورته وی عبدالرحمن ته لږ وګوره چې زما په پراپرټي او په جایداد کې څومره اضافه شوې ده. چې کله نو خلافت اغوستلې چې جایداد به څومره زیات شوې ده، هغه ورته وی چې اضافه پکې شوې ده. یو غلام هغه د ماشومانو ټیک کیر کوي، د یو اوخه څه شي
اوخه او یو ستا پراپرټي کې اضافي صادر دی د خلافت نه بعد راغله دی حضرت ابوبکر ورته زما وفات نه بعد ولا درې واړه واخلې حضرت عمر ته به یو سي چې دا بیت المال کې داخل کی او چې کله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته دا درې واړه د جنازې نه بعد راغل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په جړا شو حضرت ابوبکر قبر ته وکړه رحمک الله یا ابن ابي قحافه ابن ابي قحافه خدای دې تا باندې رحم وکي خو یو داسې رول دی جوړ کو چې مستقبل کې د راتلونکو حکمرانانو د پاره دې ګرانی پیدا کړه ځکه د سیلف اسسمنت دا اره دې خود احتسابای نه وسوک ځان دی رہی عزیزانو نو عرض میں کو تاسو خدمت کې خود احتساب اوس مونږه ابوبکر نشو جوړې ځانو مړو عمر نشو جوړې ځانو مړو خو هر تقدیر هر یو انسان لا یکلف الله نفسا هر یو انسان په خپل وس پړ دی چې څومره د وسوي باید ځان د خود احتسابای نه تیر کی او زما په خدای قسم کامیابی رازم دغه کې مزمر پروت دی چې مسلمانان ځان د خود احتسابای نه تیر کی هر کې برماست ازماست دا ما او تا چې نن وال خرو دا د خپل اعمالو د وجه خرو دا د خپل کردار د وجه خرو علامه امیر شکیب ارسلان یو ډېر خاجی کتاب لیکل دی او په کتاب کې دا ذکر کړی دی چې امت مسلمه او ملت اسلامیه نن په دا موجوده دور کې ډیر زپره نن شپېتاو یا کاله مخکې دا کتاب لیکل دی هغه وخلا دا شی نو خو هغه وایي چې ډیر زپلي دي ځکه دا زمونږ انحطاط څه شي دا زمونږ انحطاط او زوال دا خو لصوص او کالو را سره روان دي لصوص او کالو را سره علامه ابو الحسن الندوي له کتاب لیکلی ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين صحیح چې مسلمانانو انحطاط شروع شو دنیا ته هم خساره وشو مسلمانانو ته په خپل هم لوی خساره وشو نازیزانو عرض میں کو استاد خدمت کې چې علامه امیر شکیب السلام هغه ډېره عجیبه خبره لیکلې ده چې زه په دې فکر مندم چې نیچرل ریسورسز الله تعالی مسلمانانو ته ورکړي دي د دنیا او د ګلوب مینز دا مسلمانانو ته ورکړي دي جی د جهاز رانای د پاره بهترین واټر ویز دا د مسلمانانو په لاس کې ورکړي دي را میټیریلز دا مسلمانانو لور کړی دي اوس په ماده دنیا کې خټولر څه دای سره دي خدای ذلیل ولې څه شي ذلیل ولې دي نو د شپې مې خوب کې حضرت ابوبکر وکړ رضی الله تعالی عنہ به ما ورته وی چې انت ارحم امه محمد بامه محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر پاک فرمایي صلی الله علیه وسلم زما په امت کې زمانہ بعد زیات مهربان شخصیت حضرت ابوبکر ارحم امتی بامتی ابو بکر بما ورته انت ارحم امه محمد بامه محمد صلی الله علیه وسلم خدا زوال اور دې علاج څه دی حضرت ابو بکر راته یکونون كذلك ما لم يعملوا بالاخلاص چې دوی به دغه سوي چې سو پورې دی په اخلاص عمل نه کړي نو ما ورته اخلاص مین سنسیارټي د زړه د اخلاص عمل کول حضرت ابو بکر وینو ما لم يعملوا بصوره الاخلاص چې سو پورې په سوره اخلاص باندې عمل نه کړي نو زه مشوش شو به مورته چې حضرت د سوره اخلاص عمل سره تعلق نشته د تعلق او عقیده سره دی سوره اخلاص تعلق قل هو الله احد پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تکسان رالل وصف لنا ربک تمون تدا خدای رب الله الله بیا بیا کې سبیاګرافي او سوانه عمری سے شجر نسب کو اتوخه چې دا ستاسو خدای شجر نسب سره بایولوژیکل ټری سره د زوی چا د پلار د چا د رور د چا د کومه قبیله سره تعلق دی د سره جوړ دی سب لادا صف لنا ربک نو جبريل راغه وېدای ته وایا قل هو الله څور ته وایا قل هو او دغه سفیشن جواب دی کافی شافی جواب دی چې دوی ته وایا هو الله صحیح نو هو مبتدا او الله خبر اول او حدنا خبر ثانی صحیح او د دې خبر ثانی ضرورت سودا د فردر الابوریشن د پاره دی تفصیل او تشریح د پاره دی اذروایز جواب خوش الله چې ته دوی ته وایا چې هغه الله د لیونی زامنو دغه متعلق دا سوال نکېږي چې دوی د چا د پلار د چا د شجره سره تعلق چا سره د رشته چا سره د جوړ د سره دی هو الله هغه الله دی خبر خلاص شو خو ورپسې و فرمایل احد چې د اکیو د په وحدت ذاتی حقيقي د اکیو د په وحدت ذاتی حقيقي نه په وحدت عددي نسبي د چې د اکیو د په وحدت ذاتی حقيقي نه په وحدت عددي نسبي او چې دا وام یو نظام وحدت دی څه
څه شي خدا کوم وحدت دا عددي نسبی یعنی دې پسې دوه روان دي ما وی یو بس ته فورا لړ شوې جوز به دا مولوی صاحب وي دوه بیا به وایي درې خو چې زه وایم ایک یو ایکسپیرینس بس خبره په هغه ځای ودرېده چې دین وروسته هم څه نشته یو نه وړاندې خو مسلمه ده څه شی نشته خو چې تا وایي ایک یو دین وروسته هم څه شی نشته دې ته وایي وحدت ذاتي حقیقي الله تعالی واحد پرپزلی ونه وي احدونه وي چې دې ایک یو د په وحدت ذاتي حقیقي او الله الصمد څه شي الله الصمد ابن عباس سے وہی من يصمد الیه فی الحوائج ولا يحتاج الى احد چې دا هغه ذات دی چې ته په ټولو حاجتونو کې رجوع کول شي د اچا ته حاجت نشته د اچا البته ذکر لارشم دی ادارو ته لیکچر ورکول له بیا غوی همیشه ته پوښتنه کې کنسپټ اف گاډ ان اسلام څه شي کانسپټ اف گاډ ان اسلام د خدای تصور اسلام کې نو زه بیا ورته ذکر وکم وانه دی الله نه موږ تعبیر کو په واجب الوجود باندې په څه باندې واجب الوجود باندې نو زه ورته نمبر 1 د واجب الوجود تقاضا ده چې هی از بیکاز اف هیمسلف هغه موجود د خپل ذات د وجه هغه موجود دی موږ موجود د خدای د وجه موږ موجود دی خدای د وجه خدای موجود دی زمونږ د وجه نه د خپل ذات د وجه نو زه ورته هی از بیکاز اف هیمسلف او ورته دویم د واجب الوجود تقاضا ده چې هی سنس او فائبه چې الله تعالی د همیشه نه ده همیشه د پاره ورته هم درېمه خبره ده د واجب الوجود تقاضا چې هی نیډز نان everybody needs him هغه د اچ حاجتمن نه ده ټول خلک داغه حاجتمن ټول خلک داغه حاجتمن دي ورته د واجب الوجود څلورمه تقاضا ده چې هی از دی سول کریټر اف دی انټایر یونیورس اره ټول دنیا یک یو خالق دی یک یو واحد خالق دی ټول دنیا سول کریټر اره ټول دنیا ایک یواز خالق دی بیا ورته هی دی سول لارډ اف دی یونیورس اور ټول دنیا یواز رب دی اور ټول دنیا یواز رب دی رب په معنا د سسټینر او رب په معنا د کینګ چې ټول دنیا ایک یواز حکمران هم دی او ایک یواز پرووایډر هم دی صرف هغه رزق ورکوي صرف هغه دنیا تربیت کوي صرف هغه دنیا ټیک کیر کوي نو هغه دنیا ایک یواز رب دی نو بیا ورته وای مزید د دینه په اخوا چې د واجب الوجود تقاضا ده چې باید چې یوازې هغه عبادت وکړي شنه ربل چا خبره ده کړه نو بار ته دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته چې قل هو الله احد دغه الله دی احد یک یو دی الله الصمد دا داسې ذات دی چې سو چا وته محتاج نه دی ټول خلق دته محتاج دي ټول خلق دته محتاج دي او د صمد په جدید عربي کې د ترجمه کې صالح سالډ مونږ چې اردو کوته ټوس چې دا د الله ذات یو ټوس ذات دی د الله ذات یو ټوس ذات دی ټوس نه په معنا د کمپیکټ ټوس ذات ته معنا په دې کې هیڅ کمزوري نشته په دې کې هیڅ ویکنس نشته الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد نه خدای د چاپلار دی نه د چازوی دی نه ورسره څوک همسر او مساوي شته عزیزانو علامه مرشکی برسلان وایي ما حضرت ابوبکر ته وی چې دا خدا عقیده مسله ده تاسو د عمل سره ربط پیدا کوئ سوره اخلاص باندې عمل څنګه کیږي وی ماته پیغمبر علیہ السلام فرمایي تخلقوا باخلاق الله دا الله تعالی په اخلاق ځان متصف کړي دا الله په صفات ځان متصف کړي یعنی باید چې انسان کې قهاری و غفاری و قدوسی و جبروت الله مسوي قهاری و غفاری و قدوسی و جبروت یہ 4 عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان اور یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن دا مسلمان شان دا پکار دے ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان صحیح دا روایات کہ ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان کردار میں گفتار میں اللہ کی پہچان دا مسلمان شان بداوی چرد پا ذات با اللہ معلومی کی حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا یو صحابی راغے وی او دا اللہ پیغمبر ایو اصحاب خیر پا دوستانو کی پا مرگرو کی کم دوست او کم ملگرے خم ملگرے دے کم دوست
او کم ملګری خملګری. یو حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي الرجل علی دین خلیل فلینظر احدکم الی من یخالل. ما طرف ته وګورئ تاسو کو پارټنرشپ یا شراکت چا سره کوي سوره معلومات کوي یره زدي فلانی مرګري سره لکه په دې بزنس کې شریکېږم جری جان ته دې پیژنې دا څنګه سره دی بیا کجری جان ته دې صفاتو کې بیا په مطمئن نه بیا قاری عثمان سے وردن قاری سے د فلانو سره پیژنې زما ور سره لک شراکت او پارټنرشپ ته اراده را. اوس د مال زما په نظر کې اهمیت د زغوانه چې دا لوز مکه چې دا شیرانه او د دین زما په نظر کې اهمیت نشته. د دین زما په نظر کې اهمیت نشته. شراکت هم پیدا کوم پته نه کوم چې دا سره څنګه سره دی. دوستي هم ورسره جوړوم پته نه لګي چې دا سره څنګه سره تا توانی دور باشه زیار بد یار بد بدتر بود از مار بد مار بد تنها تورا برجا زند یار بد بر جانو بر ایما زند. مولانا روم ډیر عجیب خبره وکړه وی چې وس ډیر سي د ناکاره دوست نه ځان لا تعلق کا او ډیر لري ته پاتې کیږي ځکه ناکاره سړی مرګرتیا دا د تور زهريله مار د مرګرتیا نه زیاته خطرناک ده. او ځکه چې مار بد تنها تورا برجا زند زهريله مار خدای مکه کوي چې چلی جان بده واخلي خو یار بد بر جانو بر ایمان زند او ناکاره یار بده لومبه ایمان واخلي بیا بده جان اخلي لومبه بده بیمانه کې ایمان نه بده اخلاص کې بیا بده رستو ملکی بیا بده جان نه خلاص کې. نازیدانو عرض میں کول تاسو خدمت کې چې نه یو د خبر اخلاصونه به ان شاء الله د مانزه وخت حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ورته تخلقوا باخلاق الله باید د خدای د صفات او پرتو او انعکاس او ریفلیکشن دا د انسان په ذات او د مسلمان په ذات کې موجود وي. یعنی دغه به قهاریت وي دغه به غفاریت وي دغه به ستاریت وي دغه به رحم ادوي دغه به ستر مادوي دا ټول د الله صفات دي. نو سوره الاخلاص باندې عمل الله احد چې مسلمان امت کې وحدت پکار دی. څه پکار دی؟ وحدت د خدای صفات دی. دغه وحدت پکار دی. الله الصمد د توس کې دل پکار نه کده الله ذات چې توس او صالح دی. لم یلد ولم یولد الله تعالی دا غزاد کې مجانست نشته مجانست د غیر نشته. نو مسلمانانو کې به مجانست د غیر ني مثلا الولاء والبراء الولاء والبراء تاسو فقہ کې ویل دا لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. anyhow عزیزانو عرض میں کوله تاسو خدمت کې چې د مسلمان امت موجوده زمون حالي فقط وجه دغه د قران سنت تر حضرت شیخ الهند صاحب رحمت الله علیه چې کله مالټې نه واپس راغی وې د مالټې په تنهایو کې باغ جزیره کې هم په دې فکر مندوم چې دا مسلمانان بدحاله ولیدي وې دې نتیجې ته ورسېدم چې قران سنت باندې پوي نه دي او قران سنت باندې عمل کول څه تیار نه دي. نو بس دغه دوسونه دغه علاج دی دغه گویا څه دی دغه یو شافي ټریټمنټ دی چې مسلمانان د موجوده کیفیت نه خلاص شي. anyhow تاسو دا خبره ډیر توجه سره واورئ. الله تعالی تاسو ته دنیا او د آخرت خیر درکړي. الله تعالی تاسو ته دنیا او د آخرت کامیابی درکړي. الله د امت مسلمه دا کوم زبون حال شي دا خدای دا په کامیابی باندې بدل کړي. پروردگار علم تاسو په علوم د دین باندې بهر ورکړي. الله تعالی مونږ ته د علم نه بعد د عمل کولو توفیق راکړي. عمل کې الله تعالی مونږ ته اخلاص نصیب کړي. پروردگار هم د علماء او د سایه دا په مونږ باندې قائم او دائم ساتي او الله تعالی طالبانو ته کما حق او د قران سنت پوهه ورکړي او دا مستقبل د هغه گویا معماران دی الله تعالی جوړ کړي. خدای دې ټول مسلمان امت سره احسان وکړي. الله دې مسلمان امت د ظلم د ظالمانو نه خلاص کړي. واخر دعوانا ان